برطانی والا هم دی سار می خبرونو که اوریدو هغې د موبایل په بوسترو باندې حملې کوي دا ر دې نه دا وایرس را خورېږي. هندوان هلته اړند دي په انډیا کې د غوا غوشان په ځان وږي وي دې سره به وایرس ختمېږي. دا دا غوا خفه شوې ده په دې غوشانو باندې ویل هم به یې چخه شي. او پاکستانیان دا د وی جسته راته پرون وی وي دولس بجې وي ټنګه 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 یو بیزوګر ټیلیفون وکړه چې حجي صاحب پاسه او توره چې اوس کا نیمه پیاله بس کې او خوږه به پکې نه چي دا د وایرس دوایي ده. او پلان کې د ټیلیفون وکړه ډینګي ته په شپه کې خلک پاسولو دنیا پسره علم پسره او اسلام پسره دی ول دلته داله به جوړي. نور ملکونو کې اټلی والوي دلته دوایش ته خو دی مونږ لنه راکې. بیل ګیټ یو مالدار سړی ری هغه امریکا شمالي امریکای والوي دا بیل ګیټ دوایي جوړه کړې را خدا وایرس دې مخکې جوړ کو نو خپل دوایي خرسي نه دا خلک نه جوړه کوي. یو لاکھ خلک مړه شو پښتانې لانه مني وي دا غټ دی. یو لاکھ پوره شوي دي سارو ایک لاکھ او چودہ پندرہ لاکھ چلے دا رنزوران و بیماران دی پدرنگو تقریبا او یا مسلمانان پر امریکا کے پیو خار کے آنیو یار کے مڈشو او یا پوری او دلتا پختانہ ہوئی دار جنیانو پولی تنگی ریو ایرس پا کی ویز مونگ لہر تیری او دا بدا سی چلو چی دا خندنے ری دا دا اللہ پاک غافت او مصیبت کو ری ٹوکے ٹکالی ری دا ہوئی دا ٹوکو ٹکالو دور ندے دا دنیا نزان خبر کا دا و باغان و پتون دا ما استاد دا بدعملی دا وجه نه رب خپه شوی دی. او الله پاک ځکه زه ورته خپه کړی یو قسم دی په امریکا کې سار وی په خبرونو کې چې هغې سره هغه ځایونه نشته نور ختم دی هغه مړي چې پکې ږدي هغه سرد خانې مړی لاول کی دی هغې یو پرج مرج کې چې ته څه شي کې او بله ورځ بیا د هغې دی نه وړي. مسلمانانو ته اجازت ورکړی دی د هغه د مفتیانو پتوا داره چې مسلمان مري نو لامبوی به نه تیموم به ول واخې او قبرستان کې به مثال جنازه هلته کوي د لسو نه سوا کسان به نه ځي. خلک په کومه لبه زمون خلک به یې اله مني چې د هر کوره درې څلور جنازې وځي نو دوی به بیا وي د ګانجۍ هغه واده ری چې ګانجۍ نه منله چې واده مې ری بیا یې څلور واړه شوي چې ورته وایي ګانجۍ واده ری دی وي اوس مې لږ لږ یقین راغلی ری. دا هغه خلک دی دا زمونږ د هغه خلک دی. دنیا په کوم حساب کتاب روانه را په کار دادي چې الله ته ودرېږو تش په دې نه خلاصېږو چې چین والا مردار خوړې پات پرې راغې دا ته چې د لسو شی په شل خرڅې ته حلالې خورې بانګونه ماته به یې وخت وایې تا چې دغه ماسک غوندې مثال په پنځوسو په څلوېښو په دېرشو پیو او اوس په پنځه سوه دی هغه د ډیټالو بوتل وړوکې غوندې چې په پنځوس شپېته روپیو هغه نن په دوه سوه خرڅې هغه وړه چې په اته سوه وو هغه مثال په دولس سوه خرڅې او هغه د خلکو هغه قربانې چې اختر لی علی او هغې په مطلب عبادت کې استعمالی او نابالغه په بالغ خرڅې دا ته حلالې ګټې چې حلالې خورې او هغې مردارې خوړې. زه وایم دا ته چې د خور کومه عیسه خورې دا ته چې د مسلمان رور کومه برخه باندې قابض یې دا د هغه توتکر کو د سپو د خندیرانو نه ستا دارې د کوم ناکاره دی ستا دارې د کوم ناکاره دی. په حدیث کې ماته بله داسې زوروره خبره نه ده معلومه بېره دی نه چې وي نبی علیه الصلات وسلام وی چا چې لیش پردی ځمکه په زور قبضه کړې وه الله رب الجلال به ورته قیامت کې د هوړ ځمکې غاړې ته واچي دا ټولې ډپې دا ټولې چجې دا ټولې دا د سرکاري لارې اندازه راوله اوس پټوارې تحصیلدار راوله دې لار له هغې لار له هغې لار له د هر کلي هغې له او هغې سکې هر سړی لګېدلی دوکانې سړک ته راوړی دی دوی به جنت ته دیره الله پیغمبر وی لار کولاو کې د الله پیغمبر د کوسی د لار باره کې ویلي چې زه اختلاف کوم په طریقو چې کله د کوسی لار وه او ستاسو اختلاف راته چې څوره پرېږدو پیغمبر علیه السلام وی وګزی پرېږدی و شرعي ګزونه نه دولس دیارلس څوارلس پټه جوړېږي د کوسی لارو د ګلې لارې یادوله دا مین نه دا زمونږ خلک او دا دوره دا خو لا دغسې کمزې دي او دا کندې کو سره یاد دی دا خوړونه کو سره یاد دی او دا خلاګانې شاملاتونه کو سره یاد دی ادې وي چین واله مردار او خوړه امریکې واله د ځان فکر وکړه چین پرېږده سړیا امریکا پرېږده د خپل ځان سوچ وکړه د کومه لار باندې چې جانزیب لړو مونږ یې دغسې پرېښودو نیمګړي دغه السبا زمام دی چې سړی نه وصیت ته سمېږي نه دستاویز دیکلو ته سمېږي او نه سړی دې ته سمېږي چې یاره زه خپله معامله واله کوم چې دا مې قرض دی دا راباندې قرض دی د ما د مرګ نه پس به داسې داسې معاملې یقین وکړه بغیر د تیارې نه او بغیر د ذهني جوړېدو نه سړی په دغه لار باندې ناڅاپه بې کرونا کرونا دی بغیر که دا مقبره کومه ډکه ده دا زمونږ مشران چې کوم تللي دي دا زما ستانه زورور وو د دې زما ستانه ډېر جایدادو دې
دی کې د موستان ډیر ایمیونټی پاور د دې ډیر زبردست وو چې خلک وي د مونږه پاور او زمونږ طاقت سیوا دی وستا بس طاقت دی پاکستان کې شپېته کاله اوسط ایوریج عمر دی د هغې خلکو اتیا کاله عمر دی طاقتونه خو د هغې دي تا وړکټ ډېر ګټه لري که انډیا والا افریقی والا انګریزان نه په کرکټ کې ډېر ګټه کولی شي ذرا به میدان کې کابلیان مخکې ډوډۍ ډېره خوري پاکستانیان مخکې دي که نه هغه خلک مخکې دي په هر میدان کې ګوره هغه خلکو کې یو قسم د دنیا په لحاظ باندې قرآن هم ویلي چې وما بلغو معشار ما آتیناهم تاسو د هغوی هغه لسمې او شلمې حصې ته نه رسئ تا په ټول پاکستان کې هغه چې اکسیجن ته ورکي وینټیلیټر وته وي که څه بلا وته وي درې سوه به نه وي یوازې په نیویارک کې د امریکې په یو ښار کې ایک لاک او چالیس هزار دي دا وینټیلیټر یې په یو نیویارک کې ایک لاک پچپن هزار به نارمل اوسې چې نور راوړي دي ایک لاک چالیس هزار هغې وي دي ستا ټول پاکستان کې درې سوه دي دا زموږ حیثیت دی هر لحاظ سره ګوره ته په اته زره ټیسټ کوې او په درې او څلور ورځې پس خلک وي مرض کم دی ټیسټ چا کړی دی تا دا ټول ناست یې تا تو کې چا ټیسټ کړی دی یا دې ټوله سوابې کې چا کړی دی بل دار دې دروازه زر نیم ټیسټونه کې وي دوره پکې ناروغ لري هغې په پنځه منټه کې دا یو ټیسټ کوي او پنځه منټه کې د هغې ریزلټ شو کوي او مفت او بې پیسو یې کوي سعودي ټول کار پیله ګول لري څوک به بار وي نه راوځي حرام یو قسم لا هغه مسجد نبوي د هغې غرونکونه مان پړ شوي دي هغه یو قسم له مطلب دا ری پیکه شوي دي جوماتونه بند شوي دي او دا د مات او اجره کې ناست یو خندنې کوو چې داسې ګپ دی داسې ټوکې دي سړیه دا پیسو دپاره او دا ډالرو دپاره دی پخپله په ډالرو په پیسو کې سودا را خیراتونو پسې منډې وي زکات پې نه کېږي زکاتونه را غونډۍ د غریب او د مسکین حق کور ته ننه باسي قسم دی رخندیر د غوښې نه دغه شی ناکاره دی دغه راشن چې په تا زکات نه کېږي تې کور ته ننه باسي د خندیر غوښه پاکه را او دغه شی ناکاره دی دغه د مظلوم حق دی وو د هغې سړي هغه زکات ونشه هغه چې کم د زکات دپاره ورکړی دا سرمایه دار چې کم وي چې خدا هغې خپله یو قسم زکات پیشي الله ته توبې اوباسل پکار دي مغفرت ته الله نه غوښتل پکار دي او د الله زور او طاقت منل پکار دي او په دې سر وته سر لګول په دې ځمکه وته سر لګول پکار دي چې الله ته زورور زه کمزورې ټول عمر مې غیرې ویلي ګړې وړې مې ویلي پکار دا دي چې یو سړی په خپل ځان کې چینجز راولي په خپل ځان کې تبدیلی راولي چې الله پاکه ما څه کول د هغې نه واپس کېږم څه نه څه خو پکار دي که نه صرف دا نه چې حکومت څه ونه کړو خیرات یې رانه کړو لانی کاکا خیرات رانه کړو ډینګي کاکا خیرات رانه کړو زه وایم مونږ د هغه صحابه واقعات خلکو ته بیانوو چې د لوږې نه به مړه کېدل جومات مخې ته به را پرېوتې وو خو قسم دې که ابو هریره رضی الله تعالی عنه چا ته وایي چې وږېم ډوډۍ راکړه هغه وایي ما ته دا بده خبره ښکارېده زه دې مړ شم د لوږې وي خلک به راتله ما په سټ پیخپا کېښوده چې پیریان دي بې بېوشه شوی دی وی بېوشه قسم دی هغه به وایي وي د مارې په خدای قسم وي چې صرف لوږه به وه چې دوه درې ورځې څلور به مې خوراک نه وکړلی وي هېڅ بیماري او لیونتوب به راباندې نه وو مونږ هغه صحابه واقعات خلکو ته بیانو او چې کله دار ودې راشراله چې د خیرات خوند یې واغست نو به شپږ پیرې وې در ودې کولې یو خوا بتله بل خوا بتله یو خوا بتله بل خوا بتله په دې بیا سړی د سړي بدې شي دا خو یو لاره چې هغه پسې هر وخت زه سهار ماښام جومات ته ځه غواړه دی به خوشحالېږي بنی آدم ده چې بار بار غواړې ګردې را ګردې ورپسې د هغه به بیا بدې شي زمونږ هم بدې شي داسې چې کم سړی داسې هر وخت په یوه په بله مونږ ته قرآن دا وایي چې بای مونځ وکړې نو فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل الله منډه وخې د الله د رزق دپاره په دین اسلام کې محنت نه کولو کسب نه کول دا ګناه دی خدا چا مولا مونه وی دا امی مو ان اوریدا چې تیار ډوډۍ ته کېناستو محنت نه کولو کړاو چې نه کې به کړاو کنه دې ته ناستا اسې لکه د بنی اسرائیلو دا د مونږ په دین کې ګناه دی داسې به نه کېنې محنت پکې زمرې شه خپل هم وګټه په بل باندې هم پخروا الله رضا حلال رزق راکي او الله رب الجلال دې راپات مصیبت په خپل رحم او په خپل مهربانۍ سره واپس کی الله رب الجلال دې دې جان زیب ته مغفرت نصیب کی او الله رب الجلال دې د داد دې کور د کونډې د دې بچو الله رب الجلال سره انتظام شته الله دې ولا داغه نه غره ورکی او الله رب الجلال دې غله غره مقام ورکی الله دې زمونږ ټول په حال باندې رحم وکي رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين.